عمران خان حکومت کې شپږ ضربه بل راتو 5000 4000 بل بل راتو دا ټول ګناه ده پی ډی ایم وره ها بالکل ها واه سره اٹکی ورکې کیلو 300 روپے کیلو نو دا پاته سو ده نو 300 روپے دي ډېمه 300 روپے نه ته مالا 500 کې وروړه نو سر کې خو ظلم ته کې ته یې را ظلم د پی ډی ایم والا کوي او دا بل راغلی کنه شپته ضربې د ګودام بل راغلی 1600 روپے بل راغلی نو خو ته بجلی سيزلې کنه دې محمد یو مې بل دې تاسو یو مې روان الیکشن کې بری وټ د چي کې دې لمر سو چار جی اولي دا زمون زله نه لاګانې ګرانې دي چې نیم پاته سو دړې واغه سات وټه مز من کیږي په 220 روپۍ باندې کیلو پي دي نو سبا کې چې مرته ونه درې کې سخت تنګ ته رانه کې نو کې بس او د بجلی بیلو بجلی بیل نه پسی د ماشومانو پیسونه یو کس مزوري وته نه کسانو کې یو کس مزوري سي شي بشي شن کې بده ورته شي ده ان شاء الله د کتاب کتاب جی دا ولې د مولانا پر رحمان صاحب سره دومره مینه پس مونږ د علماء او خادمان جی ان شاء الله تر قیمت پورې وړو مو سره ولاړی دومره پټکی نه دی دا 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 غبل جو چې په 1600 توړه او په 1300 راوته نو اوس خو به 1300 وزارت لري داسه شو روان الیکشن کې به وړ د چای نو خره ته په سلطان صدا الدین ایوب عمران خان ماشاءالله نشنل پارټی دی د خورزر صاحب ماشاءالله ایمل ولی خان لا او تاسو وړ چای هم نه نشنل نه ها وو ایمل ولی خان ها وو عمران خان کور اور سے سہولت ور کڑی سر سہولت ور دا بل لاغل کنا شپته در بده گودام بل لاغل 1600 روپے بل لاغل نو خو تا بجلی سی زلی کنا دے محمد یو می بل دے تاسو یو می کسانے بادا کے ملک بادا تپو سو کیلتا تو خل کو 40000 روپے عمران خان حکومت کے شپک روپے بل راتو 5000 4000 بل بل راتو دا ٹول گناہ دا پی ڈی ایم والا ہاں بالکل ہاں عمران خان سسر دے چا غرا شی بیا بل کم رہے ہاں بیا بردانی بشی لکر دی زی موار پی ڈی ایم والے ہاں ول نہ جی دا ظلم دے کنٹرول زیادہ تو خلق دا بیگاٹی لیے کم حالو ہاں ماشومان مور چخپل والو ہاں تارونه له گذره تارونه واپس کوز نہ کا څه کار کوي خپل کسابې ما اصحاب خو دومره پیسې غټي چې دومره به گورنر بچي هم نه غټي خپل خپل مزوري کو خپل مزوري کو واه سره اٹکی ورکې کیلو 300 روپے کیلو نو دا پاته سو ده نو 300 روپے دي ډېمه 300 روپے نه ته مالا 500 کې وروړه نو سر کې خو ظلم ته کې ته یې را ظلم د پی ډی ایم والا کوي منډه نه ساري وروړو جون جون دې ساري وروړو هغه خرڅو بیا خدا خومړه خلق نه لالې کنه خومدا غ جون دې راوړي وغاله موږ جون دې خرڅو یا ته موږ پیدا کا او موږ 500 خرڅو دا تمغه سایر وړا اوټ بدله کده عمران خانی ان شاء الله عمران خان علاوه کده سروي خو یو ورکاو د سروي خو بل ورکا اوټ بری د چي عمران خان دا ول یار بس صحیح سره دې خډر غانه دا نمبر کو یا لکا یا لکا سکه سکه ته څنګه را شکر دې خیر او شکر اوټ بری د چي عمران خان دی اوټ بس عمران خان دې زړه مينم دا وسه په تیرینه په کې خلاص شي په دې نه خود په کې خلاص دي ځکه چې په کورخه دې تو مې شو کنه دي 11000 روپے ګران شو په دې تو مې شو کی کورخه او 11000 روپے ګران مخ کې چې دا تمې شي مخ کې زما رور ناستو په 12000 کې ما روړله اوس په 23000 او په 22000 کې ملایويږي دومره دا دې حکومت والا ګران دا دې حکومت والا ټیکسونری او شیز باندې سي واښور او نو ټیکسونه په لګیدلې ځکه خو ګران هم کړل مخ کې دا شی نو چې عمران خان را شي به د حالات ټیک شي ان شاء الله کې دې شي ټیک شي عمران خان سره د ټول پاکستان مینا ده د سپیم سره مینا ده انسان خو پرېګه ده عمران خان ووټ به ان شاء الله سي دم سوجه ای چاته سب یو کار خکاری چیرې ده د ما مخ ته پروت نه زه زکه ووټ ورکو یاره موږ ته ایماندار خکاری سی ایماندار ده نور چې کوم دی بزاغا ټول ته پات راځي سرګي خلک ها تاسو ووټ بره چي ووټ نیشنل پارٹی دی نیشنل پارٹی زخر صاحب ماشاءالله ایمل ولی خان لا او تاسو ووټ بره چي هم نیشنل نه ها وا ایمل ولی خان ها وا تاسو ووټ بره عمران خان عمران خان ها اول یار بس عمران خان خو عمران خان دی ورنه دا خلک نیشنل یاد ایمل ولی خان عمران خان خو عمران خان دی ها وا کم دسی کار استا وخت ټول کارونه زما وخت ټول می وخت تاسو ووټ چاله یو خبره دا ټول نه ماشاءالله ډیره مننه مې ربان روان الیکشن کې به وډو چي ان شاء الله دا غ سړی وای چې په کوم باندې امریکا خپه شوی ده
او جی او عمران خان باندې جی او چې نو میاله پرچا در باندې کی یا سړی له وټول او جی پتا باندې پرچا شوی نه په ما خونه دا شوی چې نو می اخلي به پرچا کی مونږ څنګه وچ نو نو پتا واغه سو تا ډوره دنیا یې نه چې ساده می پرچم کی د خیر خو به عمران خان له وټ ورکو د خیر او جی لکه جیل ته تیارې وټ باغ تیار او بندو منډو سم ته وانه نکړي بس جیل کې لا ځای کار او جی او بندې نه کوي نه نه بدل ته تیار خو د خیر سره او جی او تیارې بدل راځي او واه واه بس آئے آئے پیٹی آئے روان الیکشن کے بڑی اٹھتے چاہیے خر تو پتہ سلطان صلاح الدین ایوبی عمران خان نو بس غبل چې ویلی چې مرد مجاهد او ملت اسلام یم او نو بس کدا نور د دروغ هم ویلی چې راسه مدینه را ولوم ور سره ودرم سیره په غد ځان نه دی وای او غد کی دی وای سیره په ځان اسی دا مولا نه دی مولا نه دی علما نه دی پاک مولا دا دومره پټکی نه دی دا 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 غبل جو چې په 1600 ټوړه او په 1300 راوته نو اوس خو به 3000 سلور وزارت لري دا څه شو هغه خوندن روزي کنه مهنګای خلاف نو بس د ټولو مرهم دا خبرې کړي دی پوښ کوسی بل پارمټ ورکو مغه ډیزل په شان کیسه به ختم هیڅ بم دی روان الیکشن کې بری وړ د چای کې دی لمر سو چار جی اولی بس دا زمون غل نه هغه کوستا ته سو کوی چیرې د قید نه 804 پنوم باندې یا د عمران خان پنوم باندې یو 3 کیلو یو 10 کیلو پری کباب ورکن ور به واو ته وړي ځدار کم زنه ها تیار تیار روان ته تیار بالکل تیار روان کې به دغه پنومي ورکی دغه پنومي ورکی مين اولي دومره کې یار دا خو چې وسړی تا باندې ولاړ ته بغن ودرېږي هغه ستاسو لپاره څه کړی دی که پر څه دا د غیرت د چولار د ماکی ماکی خدمت ورسې په غمن او مان او سکون او مو بجلی بلونه مو شو داخل ودا کم نه داخلو بل باندې څه چل ته بس 70 روپے 50 روپے نه ډالیا کم نه جمع کې گاو کنه حکومت کی بجلی ارزانه و ارزانه و ته صحیح بس ویل برا دو خسی څنګه لاله نامن ده په کوم را خپناس دا ولي بس سو کو نو ناست نو نامن ده کار څه کار کې زه ټیکسي چلو ټیکسي ډرایور ها روان الیکشن کې بریوډ د چي یار مخ کې هم منګه ور کړه او بیٹھ تاو بیا هم کې دی شو ورته اسی ده دې بیٹ سره دومره مینه ولي کې با دا خو زړه دی نو بزوان خام خانو بس چې دومره غیرت غو کوي زوان دا یو پکې خو امن امنو بس دا خو حساب پښتا کنه لا سپورټ کوم خو عمران خان خو چاله نه ورکوم نه ورکې نه او چاله نه ورکوم اسی دا خو جمهوریت حق ته لکه اوټ ورکول پکار دی یره دې په ګناه کې ځان شامل ها پرس کته چاله اوټ ورکې وغه پاش یو بیا غلط کارونه کوي یو بیا پیسې وې د مل نو پای کې به تم لکه شامل ها مخه اوټ نو ورکې نه اوټ نو ورکې مننه مهرباني السلام علیکم السلام علیکم څنګه خیر تاسو خیر خبرې کولې شو جی بالکل اجازه ته بالکل روان الیکشن کې بده اوټ د چای ده ان شاء الله د کتاب کتاب جی د ولې د مولانا پر رحمان صاحب سره دومره مینه پس مون د علماء او خادمان جی ان شاء الله تر قیامت پورې ولما سره ولاړ جی خلک د علماء دفاع نه کوي لکه دا تبه دا ویم چې هغه خلک چې غوي مونږ ته کلمه خو درې مونږ را ته خو درې ها مونږ پرې کړه ته خو درې بیا ما هغه خلکو ته غریوانونو ته لاس چول کیږي د علماء قدر نه کوي په دې والی سره سره په دې والی سره اصل کې زمونږ غاړه کمزورتیا ده چې مونږ د علماء سره ناس ته پریخي ده علماء سره کم سره ناس ته پریږي کنده کم اس کم د دې پدنی شکار کیږي نو خامخه ظاهره خبره ده سره چې پدنی شکار شي د عالم سره محبت نه ساتي دغه سبب نه پرد کوي جی کار چری الحمدللہ اللہ خیال ہے تیرا منا نہ مہربانی السلام علیکم علیکم السلام جی سنگ خیر ہے جی تازہ خی خیر ہے جی اول دی گرمی تو ولاڑی بس غریبی دا گنا سو کو یار سکریم کار کو بس کار کی کنے کی بس گزارا کو کار چرتا رہو مخ یم پگو سو گٹلی وسالو سو گٹو چرتا رہ کار ہاں کارولڑی رضیا غریبی رضیا سودا گا نگرانی ری چینی پاتا سودا لای واغا ست وٹی مز من کیگی 220 روپے مان کیلو پئی نو سبا کیج مرتا ون درے گیا سخت تنگ تیرا نہ کینو کی بس او د بجلی بیلو بجلی بیل نر بسی د ما شومانو پیسونا یو کس مزوری وات نہ کسانو کی یو کس مزوری سی چھ بشی دا بس تا کی مڑے جوان دیش ڈاکٹر شی
نو بس بده کې موږ دغه سوره مش باور زم یو کړی د بس نو څه کې ځان باندې سخت تیر نه کې نو سبا کې دا مسلې دی بس ډیره ګران نه بده سلور سو کې دا ډیره ګران نه خو بس شکر دې بیا ما پر حال باندې س ټیم کې وچه وخرو س ټیم کې ټپر ساک باخو وخه نشته لري دوه درې میاشتو کې وخه مخې ما هفته کې غوړل اوس په دوه درې میاشتو کې غرونو اوس خدای دې مسلې روان الیکشن کې بوت چاله ورکی بس ان شاء الله چې چار اسره خکه ولا غلب ورکه وسه بوري چم پته ونه لګل موږ سره یو طرف نه کوو سره به خسوک کی نو چې وسه مولید نو خامخان چې سو خوینو کنه غلب ورکه چې چار اسره وکړل موږ له وې زار شاسره موټو نو وسه بور واچول واچول هیڅ چپ پته چپ موږ جوړاونه کړ دا غریب و وسه کوي وسه باندې پټې دم خیال نه ساته بس خیال چې یو چې موږ سره نه ساتل یو پټې سبا هغه د ټولو پټیانو مشران دین یې ته سبا بس هغه چې چا موږ سره نیکی کوله بس هر څه موږ ونه لاغي وادرې د چار اسره بظاهر مخام هم درځه وکړه چې هلکه دا غریب دی دا بیچاره دی او د دې سنشته دی نو زموږ په سر سترګو هغه سړی قبول دی مهرمانه مهرباني څنګه ځوانه خیر دی شکر دی کومه پارټي دی دا بس نن سبا هوټول دا نوی نسل چې دی پی ټی آی پسې ولاړ دی ولې دا نوی نسل په پی ټی آی پسې ولاړ بس یو خبره دا چې عمران خان چې کوم دی کنه لکه ډاډه خبرې کوي بل دا چې امریکای غلامی نه مني لکه ویلي دي کنه چې موږ غلامی نه منو نو دا سی بل چا دا سی خبره ونه کړه نه ملګری پاره نو دې دی وجه دا پلټي مور پسې دي نه پری لکه د عمران خان نه نقل راغی سمي گئی نه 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 بس عمران خان دا سی دی چې بس دا وسه پرې دا چا ونی ویل کنه چې دا پیسې چرته زی دا موږ پسې دا قرض د کم زی ناراضي نو دا لکه شعوری پکې پیدا وکړو د کسان کې مننه مهرباني.